افغانستان خبریالان وایي دوی په هیواد کې د مرګ له یری او د جسماني زورونې له امله د فشار سره مخامخ دي، او په خصوصي توګه د طالب واک راتلو وروسته په هیواد کې د آزاد صحافت لپاره وضع یو تر بله خرابیږي. په افغانستان کې د شمشاد ټلویزیون خبریالې سونیا نیازي ویو ته وویل، له ډېرې مودې راسې په افغانستان کې اطلاعاتو ته لاسرسی یوه ستونزه وه او اوس هم موجود ده، خو د طالبانو د واک وروسته چې کومه اعلامیه د رسنو لپاره جاري شوې ښکاري، د دې له امله ډېر رسنۍ بندې هم شوې. خو له دې هم یو لویه ستونزه دا ده چې خبریالان د ګواښ سره مخامخ دي. رسنیو د بندیدو سره به خبریالان بې روزګاره کیږي او د دوی د ژوند تضمین په اړه هیڅ هم نشته. د دغو ټولو مسایلو تر څنګ داعش هم په افغانستان کې یوه لویه ننګونه ده، یو لوی ګواښ رامنځته شوی دی چې مونږه ولیدل. په تیر کال کې نږدې 12 خبریالانو خپل ژوند د لاسه ورکړ. تازه اوس هم خبریالان د خپل ژوند له ګواښ سره مخامخ دي او زیاتره خبریالان اندېښنه لري چې د دوی راتلونکی به څه ډول کېږي. اوسنیو شرایطو کې ډېرې ستونزې دي چې خبریالان ورسره مخامخ دي. د اغلی نیازی په وینا چې د طالب واکمنو لخوا چې کومه نوې اعلامیه جاری شوې، د دې تر ټولو لوی اغیز به په خزینه کارکونکو هم وي، او په خصوصي توګه هغه کارکونکي چې په سکرین راځي. نغه اوسنۍ کوم محدودیتونه چې دي تر ډیره متوجه خزینه او خبریالانو ته دي، بیا په خصوص هغه ویاندویان چې دوی په سکرین باندې کار کوي او دوی یې ډیر اندېښمن کړي دي او نه پوهېږي چې راتلونکی به یې څه ډول وي. د دغو ټولو ستونزو تر څنګ د دوی د ژوند ګواښ هم دی. دلته نه یوازې ده چې دوی اطلاعاتو ته لاسرسی نه لري، یا د دې تر څنګ هغه اسلامي امارت له لوري نه چې په دوی باندې کوم محدودیتونه وضع کیږي، د دې تر څنګ د داعش له لوري نه د دوی ژوند ګواښول کیږي او دوی په ډیرو سختو شرایطو کې خپل کار ته ادامه ورکوي او خپل کارونه ترسره کوي. یو بل افغان خبریال بصیر هوتک وایي، د نومبر په 1 چې کوم امر د طالب چارواکو لخوا میډیا ته ورکړل شوی دی، کارکوونکي ورته د خبرونو د سینسور په توګه ګوري. که څه هم په تېرو وختونو کې هم دا ګامونه په نظر راغلي، خو اوس یره ډېره زیاته شوې ده. د دې تر څنګ د طالب واکمنۍ وروسته 250 رسنۍ بندې شوي او 80% خلکو روزګار بایللی دی. دې رسنیو کې د مرکز کابل په شمول په ولایات کې موجود اف ام رادیوز او چاپی رسنیو سره سره نور خبری ادارې هم شامل دي. دې کې د خزینه خبریالانو یو لوی تعداد هم پکې شامل دي چې اوس خپل مسلکی فعالیتونو سره خدای پامانی کړې ده او په کور ناست دي. ښاغلی هوتک وایي، که څه هم طالب واکمن اعلان کړي چې کوم وګړي به هر تلي، دوی د تحفظ باور ورکوي، خو په تېرو څو اونو کې چې د اشرف غني د واک کارمندانو، مدني فعالانو او خبریالانو سره په ځینې ولایتونو کې مخې ته راغلي پیښو وروسته، په هیواد کې موجود فعالان او خبریالان ځان خوندي نه ګڼي. د تېرو څو اونیو کې د هیواد د مرکز سربیره ننګرهار او کندهار کې ځایي خبریالان ګواښل شوي دي. بعضې ځایونو کې د دوی کمرې او نور خبری وسایل مات کړل شوي دي او حتی د دوی سره فزیکي برخورد هم شوی دی. د داسې واقعاتو وروسته د طالبانو اسلامي امارت د منصوبینو او په ځانګړي طور د کلتور وزارت چارواکو لخوا د رسنیو کارکوونکو سره کېدونکي واقعاتو کې ملوث کسان مجازات کولو خبرونه هم راځي او د بیا نه تکرار کېدلو ژمنې هم کیږي. خود دې سربیره بېوزلي، بد اقتصاد او امنیتي مشکلات د افغان جورنالستانو او مدني فعالینو مخ ته غټ ګواښونه دي. بلخوا د افغان طالبانو د ترجمان مرستیال بلال کریمي څو ورځې وړاندې ویډیو ته ویلي چې دوی د میډیا په ازادۍ باور لري او هڅه کوي چې د جرنلستانو د زورونې پیښې دوباره تکرار نشي او دغه ګراف صفر ته راشي. په افغانستان کې د جرنلستانو اتحادیې نه ترلاسه شوو شمیرو تر مخه په 15 اگست د طالبانو له واکمن کېدو وروسته په هیواد کې 2 خبریالان وژل شوي او خواوشه ډېر نور زورول شوي دي. اتحادیه وایي په دې تازه پیښو کې ککړو تنانو ته هم د طالبانو د حکومت لخوا سزا نه ده ورکړل شوې. په افغانستان کې د خبریالانو د حقونو څخه د دفاع د کمیټې د شمیرو تر مخه د تیر کال له نومبر میاشتې له 2 نیټې راسې افغانستان کې 12 جرنلستان وژل شوي او د 230 خبریالانو سره تاوتریخوالی رامنځته شوی دی. فضل الله، وایس آف امریکا، ډیوا، نیویارک.